बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मंग द तरीक़तुल असरिया द अवल हिस्से सबक नंबर 197 मेरे पनन दर्स की बमुंगा अदरसुल खमसून 50 नंबर दर्स वायु सबक नंबर 197 मेरे आओ नन बमुंगा वायु अल-फ़िअलुल मादी अत-तिलमीज़तानी दो शागिर्दानी अत-तिलमीज़तानी तिलमीज़तुन यव शागिर्दा तिलमीज़तानी दो शागिर्दानी दो तालिब इल्मानी जिनकी दी द आगे बारे के बास्ते द आगे द पार नन दर्स के मुंगा द वाहिद मुअन्नस गायब सिगा इस्तेमाल और दो तालिबात र पारा बिया बवल्ला मुंगा द तस्निया मुअन्नस गायब सिगे इस्तेमाल नो बरा मुंग सरा द सबकना सही सपाते वागा बवायु और कतब बिया तमरीन हल को सुम्मा तसअलुल मुअल्लिमतु सुम्मा बिया तसअलु माना तपोस कई सवाल कई अलमुअल्लिमतु उस्ताज़ा तालिबतन दयवी तालिब इल्मिना सुम्मा तसअलुल मुअल्लिमतु तालिबतन बिया उस्ताज़ा दयवी तालिबिना तपोस कई बिया उस्ताज़ी द तालिबिना तपोस कई उस्ताज़ा दलता के बदा उस्ताज़ उलिकु द तालिबिना तपोस कई बिया उस्ताज़ा द तालिबिना तपोस कई माज़ा फ़अलत मादा माना सोकड़ फ़अलत उकड़ मादा फ़अलत सोकड़ फ़ातिमतु व ज़ैनबु फ़ातिमी और ज़ैनब फ़ि सबाह सहर वक्ती फ़ातिमा और ज़ैनब सहर वक्त के सोकड़ फ़ातिमी और ज़ैनब सहर वक्त के सोकड़ नो आगा जवाब वर्कई फ़तुजीबु नो हागा जवाब वर्कई हागा जवाब वर्कई फ़ातिमतु व ज़ैनबु क़ामता फ़ातिमा और ज़ैनब दुआना पासीरी क़ामता दा द तस्निया सिगा द दो तालिबात द पार राजी फ़ातिमा और ज़ैनब दुआना क़ामता पासीरी फ़ि सबाहिल बाकिर सहर वक्ती यानी नो हागा जवाब वर्कई फ़ातिमा और ज़ैनब सहर वक्ती पासीरी वतवद्दअता और हागे दुआनो और दसो को वसल्लता और हागे दुआनो मुंजो को अल्फजर द सहर फिल बैत पकोर के ठीक छुआ वतवद्दअता और हागे दुआनो दसो को वसल्लत अल्फजर फिल बैत और हागे दुआनो द सहर मुंज कोर के को सुम्मा तलता दा तलता तवद्दअता सल्लता क़ामता दा द तस्निया मुअन्नस गायब सिगीरी सुम्मा तलता बिया हागे दुआनो तिलावत को अलकुरान अलकरीमा द कुरान करीम व तनावलता और हागे दुआनो उकड़ा से उकड़ा अलफुतूरा नाश्ता यानी हागे दुआनो नाश्ते यानी सहर खुराक को व तनावलता माना दा खुराक उकड़ो अलफुतूरा द सहर ठीक छुआ व तनावलता अलफुतूरा फुतूर द सहर नाश्ते तवई बिया हागे दुआनो द कुरान करीम तिलावत उकड़ो और नाश्ता उकड़ा उस दादे ख्वादी व अखज़ता हम द तस्निया मुअन्नस गायब सिगा हागे दुआनो रावाखिस्त अलकुतुबा कुतुब दा द किताब जमा दा किताब यो किताब तवई कुतुब डेर किताबुन तवई व अखज़ता और हागे दुआनो रावाखिस्त अलकुतुबा किताबुना वसल्लमता और हागे दुआनो सलाम उकड़ो अला अबीहिमा खपल प्लारता व उम्मिहिमा और खपल मोरता और हागे दुआनो खपल मोर और प्लारता सलाम उकड़ो वजाअता और हागा दुआना रागली वजाअता और हागा दुआना राली इलल मदरसती मदरसेता नो दा खुमुंग सरा द सबक सही सा पाते शे हुआ कतब इंशाअल्लाह नन मुंगा तमरीन हल को तमरीन मश्क तवई मश्क इंशाअल्लाह हल को नो अवल दो सवाल राकड़ी दी तर्जम बिल बुश्तूनियती पख्तो के तर्जमा कई और दोम सवाल राकड़ी हुई ददी वाहिद फ़ेलुना तस्निया जोड़ा कई ठीक छुआ नो अवल मुंगला द अरबी दगा राकड़ी जुमले राकड़ी ददी बमुंग पख्तो के तर्जमा कहो तालिबतानी दो तालिब इल्मानी कतबता दुआनो लिखल उकड़ो अल सबूरती पबोर्ड बांधे दो तालिब इल्मानो दो तालिबाती जिना कही दी दो तालिबातो बोर्ड बांधी लिखल उकड़ सुम्मा बिया मसहता हागे दुआनो सफा कड़ो असबूरता बोर्ड बित्तल्लासती जानन बांधी जानन सरा ठीक छुआ बिया हागे दुआनो बोर्ड प जानन सफा कड़ो मादा कतबतुमा मादा माना स कतबतुमा तासु दुआनो लिखल आल सबूरते बोर्ड बांधे तासु दुआनो बोर्ड बांधे सो लिखल नो हागे दुआना बिया जवाब वर्कई कतबना कतबतुमा दा द्वा द तस्निया मुअन्नस
حاضر صيغې دي او کتبنا دا د تثنیه و جمع متکلم صيغه ده خو دا دلته کې د تثنیه متکلم ده او کتبتما تثنیه مؤنث حاضر صيغه ده کتبتما نو د دې دوه جنکو نه تپوس کوي وای ما دا کتبتما تاسو دوانو څه ولیکل علی السبورة بورډ باندې نو دوی دوانه جواب ورکوي کتبنا موږ دوانو ولیکل اسماءنا خپل نمونه اسماءنا د اسم جمع راځي اسماء او دلته کې ته مراد د دې دوانو جنکو خپل نمونه یادوي اسماءنا خپل نمونه علی السبورة بورډ باندې بیا د دې دوانو جنکو نه تپوس کوي بماذا مسحتما السبورة بماذا مسحتما السبورة مسحتما معنا تاسو دوانو صفا کړو بماذا معنا سره السبورة بورډ تاسو دوانو بورډ سره صفا کو پسم صفا کړو نو دوی جواب ورکوي مسحنا مونږ صفا کړو هغه یعنی هغه بورډ بالطلاسة جاړن سره یعنی مونږ په جاړن باندې هغه بورډ صفا کړو اوس ما نه دلته کې یو جمله پاتې شوې و هغه ما دا سره لیکلې ده أين وضعتما الطلاسة أين وضعتما الطلاسة تاسو جاړن چرته کېښودو أين معنا ده چرته وضعتما تاسو دوانو کېښودو الطلاسة جاړن او جاړن څه ته وایي مونږه پښتانه هغې ته صافیم وایو مونږ چې کله لیکل وکړو او کله بیا واپس د بورډ نه هغه لیکل په کومه کپړه صفا کوو یا په کم فوم سره صفا کوو کم مالوچو سره دا بورډ صفا کوو یا کمې تختې سره هغه بورډ صفا کوو هغې ته په اردو کې جاړن وایي مونږ پښتانه هم ورته دغه مشهوره شوي جاړن ورته وایو او په عربۍ کې ورته سبوره وایي طلاسه وایي طلاسه ټیک شوه نو أين وضعتم الطلاسة تاسو دوانو طلاسه چرته کېښودو جاړن هم چرته کېښودو نو دوی دوانو جواب ورکوي ووضعناها او مونږ هغه کېښودو ووضعنا او مونږ کېښودو هغه طلاسه جاړن تحت السبورة د بورډ لاندې تحت معنا د لاندې السبوره بورډ ته وایي اوس بیا د دې دوانو جنکو نه تپوس کوي وایي هل حفظتما الدرس آیا تاسو دوانو هل معنا د آیا حفظتما معنا تاسو دوانو یاد کړو الدرس سبق هل حفظتم الدرس آیا تاسو دوانو درس یاد کو سبق هم یاد کو نو هغې جواب ورکوي نعم او جی حفظنا مونږ دوانو یاد کو هو هغه یعنی دا درس وفهمنا او مونږ پوه شو هو په هغې درس هو معنا دا درس ته اشاره ده وکتبنا او مونږ ولیکل هو هغه یعنی دغه درس ٹھیک شو نو دا د دې طالباتو نه تپوس کوي هل حفظتم الدرس آیا تاسو دوانو دا درس یاد کو نو هغې دوانه جینکۍ جواب ورکوي نعم او جی حفظناه مونږ هغه یاد کړو وفهمناه او مونږ په هغې پوه شو وکتبناه او مونږ هغه ولیکلو نو دا خو مونږ سره دا چې کوم د عربۍ نه پښتو جوړولو هغه هم داسې ورسره دا تور لیکلو والا عربي او د دې خوا سور لیکلو باندې مو ورسره ترجمه لیکلې ده اوس وی دویم نمبر سوال یې راکړی د دې واحد فعلونو نه تثنیه جوړه کوي ذهبت دا د واحد مؤنث غایب صیغه ده ذهبت د واحد مؤنث غایب صیغه ده وای دې نه ته د تثنیه مؤنث غایب صیغه جوړه کا نو دا ذهبت معنا د هغه یوه ښځه لاړه ته د دې نه چې کله هم تثنیه جوړی که نه نو بس د دې په اخره کې صرف الف ولګوه د دې ټولو صیغو چې په اخره کې چې الف ولګې خو دا الف د ځان نه مخکې حرف باندې بیا زبر غواړي نو ګورئ د دې الف نه مخکې دلته کې دا تا اوږده تا ده په دې باندې دا ساکن ده که نه په دې جزم دی نو په دا جزم به ختم کړي ته به صرف زبر ولګې دلته کې وګورئ دا ذهبت دی نو موږ ورسره اخره کې الف لګولی د الف نه مخکې حرف باندې هم زبر لګولی دی ټیک شوه نو ذهبت معنا ده هغه یوه ښځه لاړه ذهبتا معنا ده هغه دواړه ښځې لاړې رجعت معنا ده هغه یوه ښځه راواپس شوه ټیک شوه اوس د دې په اخره کې چې الف ولګې او دا تا ساکن چې اخره کې کومه تا ساکن ده په دې باندې زبر ولګې ټیک شوه نو د دې معنا ده هغه دواړه ښځې راواپس شوې رجعت معنا ده هغه یوه ښځه راواپس شوه رجعتا معنا ده هغه دواړه ښځې راواپس شوې جلست معنا ده هغه یوه ښځه کېناسته او جلستا معنا ده هغه دواړه ښځې کېناستې نامت معنا ده هغه یوه ښځه اوده شوه
او نامتا اخر کې چې الف د دې ټولو صيغو په اخر کې الف ولګوه او د الف نه دا مخکې حرف ساکن کا زبر په ولګوه نو بیا دا د تثنیه صيغه شي. نو نامت معنی را هغه یوه ښځه اوده شوه، نامتا معنی را هغه دواړه ښځې اوده شوې، حافظت معنی را هغه یوه ښځه اوده شوه، اخره کې مو ورسره الف زیات کو، حافظتام کو، دا معنی را هغه دواړه ښځو. حافظت معنی را هغې یوې ښځې یاد کړو، حافظتا معنی را هغې دواړو ښځو یاد کړو. اکلت معنی را هغه یوه ښځه هغې یوې ښځې وخوړو یعنی خوراک یې وکړو او د دې اخره کې صرف الف زیات کو او د تا باندې زبر ولګو. اکلتا معنی را هغې دواړو ښځو خوراک وکړو. شربت معنی را هغې یوې ښځې اسکلو، سکل یې وکړه یعنی څه څیز یې وسکلو. شریبتا معنی را هغې دواړو ښځو اسکل. غسلت معنی را هغې یوې ښځې ووینځل، غسلتا معنی را هغې دواړو ښځو ووینځل، صرف هم ورسره اخره کې الف زیات کړی. فرحت معنی را هغه یوه ښځه خوشحاله شوه، اخره کې ورسره الف زیات کا. فرحتا معنی را هغه دواړه ښځې خوشحاله شوې. فهمت معنی را هغه یوه ښځه پوه شوه، اخره کې ورسره الف زیات کا. فهمتا معنی را هغه دواړه ښځې پوه شوې. نو ګورئ دا زموږ سره الدرس الخمسون مکمل ختم شو، سبقونه هم ختم شو او تمرین کې دا 2 سوالونه راکړو د عربۍ نه پښتو جوړولو او د واحد مؤنث غایب صیغو نه موږ د تثنیه مؤنث غایب جوړول راکړو هغه مو ولیکړل. نو دا زموږ د نن ورځې درس و، راتلونکي درس پر اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام.